Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. Dear students, today we have a new topic from biochemistry, and that is oligosaccharides. Students, tadina makhki munga carbohydrates, the basic introduction that discuss kari di. بیا ٹائپس آف کاربوہائیڈریٹس کے مانوسیکرائڈز ہم ڈسکس شوی دی. نیکسٹ نن زمانگ ٹاپک دے داغی سیکنڈ ٹائپ اولیگوسیکرائڈز. دا ٹاپک دا کلاس 10 چیپٹر نمبر 5 ہم دے اور دا کلاس سیکنڈ ایئر چیپٹر نمبر 21 بایو کیمسٹری ہم دے. دا دوانو کلاسز دا پارا ایکولی امپورٹنٹ دے اور سیم ٹاپک دے نو دوانتی مستفید کے دے شئی. لیٹس گو ٹورڈز دی ٹاپک. The name of the topic is oligosaccharide. Oligosaccharide. The word oligo or oligos means fewer. Oligos means few. Few मतलब कम कुछ. دا په دې بیس ورکړی شوی دی چې پالیسیکرایډز هم شته. پاغی کې مانوسیکرایډ یونټس د دینا ډیری نو د هغې په مقابله کې په دې کې مانوسیکرایډز دا کمی نو ځکه اولیګو لفظ یوز شوی دی. اولیګوس مینس فیو اینڈ سیکرم مینس شوګر. سیکرم مینس شوګر. د دې مطلب دا دی چې ایز کمپیر ټو پالیسیکرایډ په دې کې فیو شوګر یونټس دي، په دې کې فیو مانوسیکرایډز دي. په دې بیس دی د اولیګوسیکرایډ نوم میلاو شوی دی. جنرل پراپرټیز طرف ته ځو. جنرل کریکټرسټک پراپرټیز طرف ته. دا اوریجن آف دی ورډ چې دا ورډ مینینګ څه دی. سیکنډ دیز اولیګوسیکرایډز contain 2 to 10 monosaccharides. په اولیګوسیکرایډز کې د 2 نه والا د 10 پورې سمال یونټس دي او هغه سمال یونټس آلریډي ډسکس شوي دي، هغې ته مانوسیکرایډز وایي. دیز آر کمپلیکس دین مانوسیکرایډز. کمپلیکس دین مانوسیکرایډز. دا د مانوسیکرایډز په مقابله کې کمپلیکس دي، پیچیده دي، ځکه چې ډېر مانوسیکرایډ 2 to 10 مانوسیکرایډ کمباین کیږي او د یو مالیکیول جوړوي. دین علاوه ان هایدرولیسز یا ان بریکنگ اولیگوسیکرایڈز ییلڈ پیدا کرنا پروڈیوس 2 to 10 monosaccharides. د 2 نه والا 10 پورې مانوسیکرایډ یونټس دا پروډیوس کوي. دین علاوه ایگزامپلز طرف ته موږ راځو چې په ایگزامپلز بره دی صحیح. ایگزامپلز نه مخکې بیا زه لږ ایکسپلینیشن د دې کومه چې که فرض کا اولیګوسیکرایډ د 2 سمال یونټس نه جوړ دي نو هغې ته ډایسیکرایډز وایي. دیز کین بی ډایسیکرایډز. دا ډایسیکرایډز کې دی شي د 2 مانوسیکرایډز نه چې کم اولیګوسیکرایډ جوړي هغې ته ډایسیکرایډ وایي. کین بی ټیټراسیکرایډز. ټرای دې نه مخکې ولیکئ. Trisaccharides. Can be tetrasaccharide. Tetra means 4. Tetrasaccharides, pentasaccharides, hexasaccharides, heptasaccharides, octasaccharides, nonasaccharides, and decasaccharides. Depend کوي چې څومره مانوسیکرایډ یونټس نه د اولیګوسیکرایډز جوړ دي. ایگزامپلز طرف ته راځو. ایگزامپلز د دې څه دي؟ ایگزامپلز کې زه د ډایسیکرایډ ایگزامپل لیکم. Disaccharides.
په ډایسیکرایډز کې موږ سره سکروز مالټوز او لیکټوز سکروز مالټوز and lactose دا د ډایسیکرایډ ایگزامپلز دي کلیئر د سټوډنټس د سکروز ته کین شوګر هم وایي د دې بل نوم دی کین شوګر مالټوز ته مالټ شوګر هم وایي مالټ شوګر او لیکټوز ته ملک شوګر هم وایي ملک شوګر دته ملک شوګر ځکه وایي چې اصل کې لیکټم لیکټوز لیکټم یو لیټن ورډ دی لیکټم مینز فرمنټډ ملک هغه ملک چې هغه فرمنټ شوي یا سمپل لیکټم مینز ملک چونکې دا ملک کې موجودي د دې وجې نه دې ته ملک شوګر وایي یا لیکټوز او بل چونکې دا شوګر کین کې موجودي نو سکروز ته کین شوګر هم وایي ایگزامپل زه بیا د ټرایسیکرایډ نه یو ایگزامپل لیکم ټرایسیکرایډز Triglycerides په ټرایسیکرایډ کې ایگزامپل لیکم ریفینوز ریفینوز کوم چې ټرایسیکرایډ دی او فارموله دا C18 H32O60 برابر مالیکولر فارموله دا د 3 مانوسیکرایډ نه جوړ دی نو دا ایگزامپل شو اوس سټوډنټس لګ د دې ډیټیل طرف ته ځو چې کم ډایسیکرایډ ایگزامپل ما ولیکل سکروز د کم مانوسیکرایډ نه جوړ دی مالټوز د کم دوه نه جوړ دی لیکټوز د کم نه جوړ دی او ریفینوز د کم نه جوړ دی کلیر ده نو په دې کې زه ایگزامپل لیکم د سکروز فرست ون سکروز اصل کې سکروز دا یو ډایسیکرایډ دی د 2 سمال یونټس نه جوړ دی د 2 مانوسیکرایډ نه جوړ دی او هغه دی ګلوکوز اینڈ فرکټوز ګلوکوز او پلس فرکټوز دا ګلوکوز په دې کې الډوز دی الډوز الډیهایډ گروپ پکې دی او فرکټوز کیټوز دی په دې کې کیټون گروپ موجود دی نور مالیکولر فارمولا د دوانو یو شان ده که سکروز مالیکولر فارمولا زه ولیکم C12H22 and O11 او دا جوړ دی ګلوکوز نه C6H12O6 او سره فرکټوز هغه مالیکولر فارمولا C6H12O6 دا دوانه 6 کاربن د مانوسیکرایډ جوړ دي نو دیتا هیګزوز وایي د کاربن د تعداد په بنیاد باندې نو دوا هیګزوز کم چې مانوسیکرایډز دي دا کمباین کیږي او دا غینه ډایسیکرایډ سکروز جوړیږي خو دې کې فرق دی د فنکشنل ګروپ په بنیاد باندې یو بل نه مختلف دي زو مخ کې بل طرف ته مالټوز نیکسٹ مالټوز ډایسیکرایډ دی دا جوړ دی د ګلوکوز او پلس ګلوکوز دواړه مانوسیکرایډ دی هیګزوز دی دا هم الډوز دی او دا هم الډوز دی دته الډو هیګزوز وایي دا بلم الډو هیګزوز دی دواړه هیګزوزز دي او دینه جوړیږي مالټوز یا مالټ شوګر دین علاوه لیکټوز کلیر ده لیکټوز اصل کې جوړ دی د ګلوکوز او ګلیکټوز نه ګلوکوز او پلس ګلیکټوز دا هغه هیګزوزز دي کوم چې دا جوړ دی نو یو خبره موږ دا وکړه سټوډنټس چې اولیګوسیکرایډز آر دوز carbohydrates which are composed of 2 to 10 monosaccharide units or which yields 2 to 10 monosaccharide units on hydrolysis دا definition شو زموږ سره کلیر ده یا موږ داسې هم لیکلی شو که فرض که زه اگزامپل والم سکروز خبره کوم کلیر ده سټوډنټس سکروز C12H22
O11 دیتا ډایسیکراید ولې وایي دا ورته ځکه وایي چې کله د دې هایدرالیسیس وشي اسید هایدرالیسیس واټر خبره کومه H2O دا دغه دا بانډ بیا بریک کیږي chemical reactions in which hydrogen oxygen bond in water molecule are broken down are called hydrolytic reactions. In this reaction, this phenomena is called hydrolysis. Then جوړیږي یو دلته example شته موږ سره glucose and fructose. Glucose او fructose دا ته جوړیږي glucose هم د C6H12O6 او fructose هم د C6H12O6 نو چونکې دا سکروز په هایدرالیسیس باندې په بریکینګ باندې دو مانوسیکرایډز پروډوس کوي نو ځکه دیتا ډای سیکرایډ وایي and it is the member of oligosaccharide clear دا بیا دې بل example ته راشي maltose دا example number 1 this is example number 2 maltose هم د C12H22O11 molecular formula دا malt sugar هم ته وایي د دې چې کله هایدرالیسیس وشي نو دا کنورټ کیږي دلته موږ لیکلي دا دي چې ګلوکوز اینڈ ګلوکوز تا ګلوکوز دوا الډوز ورکوي او پلس ګلوکوز مالیکولر فارمولا دوانو C6H12O6 پلس C6H12O6 کلیئر د سټوډنټس دا دیتا کنورټ کیږي نیکسٹ بیا اوس دې ته که تاسو لږ وګورئ نو دوانه کنفرم کولی شي کاربن 12 دی دلته 6 and 6 12 هایدروجن 22 دی خو د واټر هغه دوه هایدروجن دې سره کاونټ کیږي دا به ایډ کیږي نو 24 شو نو 12 او 12 24 اکسیجن 11 دی خو یو سره د واټر هغه ایډ شي 12 شو O6 دا هم 12 دی similar is the case for maltose دریم example lactose دام ډایسیکرایډ دی C12H22O11 کله دې هایدرالیسیس وشي نو دا کنورټ کیږي ګلوکوز اینڈ ګلیکټوز ته ګلوکوز او پلس ګلیکټوز دوانه 6 کاربن والا مانوسیکرایډ دی دوانه هیکزوز دی دې ته موږ ډایسیکرایډ ځکه وایو چې دا په هایدرالیسیس باندې 2 small units ته کنورټ کیږي 2 monosaccharide molecules ته کنورټ کیږي فارمولا C6H12O6 او پلس C6H12O6 یو ایگزامپل لیکما سلورم نمبر د ټرایسیکرایډ نه ارافینوز C18H32 او O16 اور دې هایدرالیسیس دې 2 moles of water دې کې یوز کیږي نو دې نه جوړیږي C6H12O6 plus C6H12O6 plus C6H12O6 درې یونټس ته کنورټ کیږي چونکې دې نه درې مانوسیکرایډ په هایدرالیسیس باندې پروډیوس شو نو ځکه دې ته ټرایسیکرایډ وایي کلیئر د سټوډنټس کاربن 18 دی دا وګورئ 6 and 6 total 18 hydrogen 32 دا دی او 2 2s are 4 سره د واټر راغلی نو ټوټل با 36 سی چې 36 نو 12 and 12 12 3 36 اکسیجن 16 خو را 2 سره د واټر دا کاونټ کیږي دا وته ایډ کیږي ایډیشن دی نو 16 دا دی 2 دا دی 18 نو اکسیجن 6 and 6 چیتنی 18 نو دا کلیر شو چې یا خو به دا جوړي د 2 to 10 small monosaccharides نه یا به په هایدرالیسیس باندې 2 to 10 monosaccharide units پروډیوس کوي نو these are called oligosaccharides اوس سټوډنټس راځو د فارمیشن ته چې دا 3 یونټس کمباین کیږي نو دا یو ټرایسیکرایډ څنګه جوړوي د کم بانډ په ذریعہ باندې کنیکټ کیږي مطلب زما ګلایکوسیډک لینکیج دی ګلایکوسیډک بانډ دی یا دا 2 مانوسیکرایډ کمباین کیږي دا کمباین کیږي او دینه ډایسیکرایډ جوړیږي نو دغه یونټس په څه طریقه کمباین کیږي او کم بانډ دغه دوه یونټس په منځ کې کریټ کیږي نو نیکسٹ زمونږه پورشن دی ګلایکوسیډک بانډ یا ګلایکوسیډک لینکیج
کلیر د سټوډنټس ډیر امپورټنٹ دی آرام سره دا پوره وګورئ او دا ستاسو لپاره هغه ډیټیل دا نوٹ کړئ ځان سره کلیر ده راځو سټوډنټس نیکسٹ سټرکچر طرف ته ډایسیکرایډ فارمیشن طرف ته ډیر ټیکنیکل کنسپچوال ټاپک دی دا سټرکچر پر ځان پوهه کوي په مانوسیکرایډز کې ما د اوپن چین نه کلوز چین ته چې کله ګلوکوز یا فرکټوز کنورټ کیږي دا غي هغه ټریک تاسو ته خودلې دوباره ریوایز کوم کلیر د سټوډنټس ګلوکوز اوپن سټرکچر جوړوم بیا کلوز ته ځو د فرکټوز اوپن سټرکچر بیا کلوز ته او بیا کلوز سټرکچر کمباین کو ډایسیکرایډ دا غي نه جوړو مالټوز ته جوړو او پاغي باندې ګلایکوسیډک بانډ ایکسپلین کو کلیر د سټوډنټس ګلوکوز لیکم دلته ګلوکوز C6H12O6 دا 6 کاربن دی 1 بیا 2 3 4 5 and 6 پدې کې الډیهاید ګروپ هغه ګروپ دی چې هغه CO ګروپ کاربن اکسیجن ډبل بانډ دی یو سایډ ته R ګروپ الکایل پورشن بل سایډ ته هایدروجن فنکشنل ګروپ کې تاسو ویلي دي بیا سټوډنټس د کاربن ته نمبرینګ ورکړي د خپل اسانۍ لپاره This is carbon number 1 aldehyde group हमेशा पर 1 position. This is carbon number 2, this is 3, this is 4, this is 5, this is 6. According to the rules, aldehyde carbon must be carbon number 1. Dear students, the carbon 2 bonds दी पदे ring के पदे chain के no they was solar bonds पूरा कहो 10 solar bonds. Dear your technical point डारे چې چونکه الډیهایډز یا سمپل کاربوهایډریټس دا پولی هایدروکسی ډیرایویټیوز اف الډیهایډ اینڈ کیټونز دي یا پولی هایدروکسی الډیهایډز دي پولی هایدروکسی کیټونز دي لکه مور دین ون هایدروکسل ګروپ پکې دي نو دا غي ټریک داري چې څومره هایدروکسل ګروپس دي نو دا ولي کوي رائټ سایډ ته دیتا ایکسپټ کاربن نمبر 3 په کاربن نمبر 3 کې صرف لیفټ ته ولي کوي نور ټول رائټ ته ولي کوي رائټ ډاون all OH groups to the right except carbon number 3 that trick show او باقی hydrogens دا open structure اوس دا close form ته بوزم نو close form ته students خپه غور ګورئ close form ته بده څنګه زی داسي بزی دا باندې با break electrons کم طرف ترال more electronegative oxygen تا یو الکترون پر باند کې د اکسیجن خپل دی اخوالي یو د کاربن نه دی کاربن دی هغه موالي ګین اپ الکترون د وجه نیگیټیو چارج او دا کاربن پاتې شي پازیټیو اوس دلته وګورئ دا یو هایدروجن زو داسې کومه چې لګ کویلنت باند په ذریعہ باندې لیکم داسې کلیر د سټوډنټس اوس په دې ځان پوهه کوي اول خو په دې ځان پوهه کوي چې کاربن نمبر 1 کاربن 5 کمبینیشن وي نو دا بشي 1-5 combination د رینګ کلوجر د پاره به دا کمبینیشن استعمالوي کاربن 1 او کاربن 5 به رینګ کلوز کوي څنګه به کلوز کوي الټي بانډ بریک شو دلته دا الکترونز راشي اکسیجن طرف ته په دې کریټ شي نیگیټیو چارج هایدروجن ریموو شي د پام اف هایدروجن آین اګه اکسیجن دا هایدروجن آین ټیک کی نیو سچويشن څنګه جوړ شي اول به دا اوریجنل سټرکچر جوړ کړي دا ډیر امپورټنٹ دی سټوډنټس خبر غور ګوري اوریجنل سټرکچر کاربن 1 بیا 2 نیکسٹ 3 4 5 and 6 کلیر دا دې ځکه چې کوم چینجز راغلي ابا نوٹ کو چینجز با نوٹ کو بس ټیټراویلنٹ یا ټیټراویلنسی د کاربن پورا کوي ما تاسو خبر وکړه چې رائټ ډاون آل OH groups to the right except carbon number 3 carbon number 3 والا OH left ته دی دا 1 2 3 نو ټول رائټ ته دی ټول رائټ ته دی کلیر دا رائټ تا رائټ او دام رائټ او باقی هایدروجنز دي دین علاوه هایدروجنز دي هغه سره ولي کوي دا سیدا هایدروجنز بس بیا چینجز تاسو راشي سټوډنټس چینجز دادي
چینجز لږ ګورئ کاربن سره هایدروجن دا بانډ سنگل پاتې شي سنگل دی کلیر ده د اکسیجن دې ځای نه هایدروجن واغست نو دا هایدروجن الته لاړ کلیر شو دا دلته اکسیجن نیگیټیو پاتې شو اوس به دا نیگیټیو اکسیجن په چا اٹیک کوي په دغه پازیټیو کاربن نو کاربن 1 کاربن 5 په منځ کې به بانډ جوړ شي دا کاربن 1 دی او دا کاربن نمبر 5 دی اور دې په منځ کې دا بانډ جوړ شو دا بانډ جوړ شو او کاربن 5 والا اکسیجن دا یې سټوډنټس دا کاربن 5 والا اکسیجن الته لاړ نو دا کلوزر شو رینګ کلوز شو اوس مزید مخکې لاړ شي دلته بیا دویم ډایګرام جوړوم او سټرکچر لږ بار جوړوم کاربن 1 دی 2 دی 3 دی 4 دی 5 دی 1 5 باندې رینګ کلوز شو او 6 دی بهر پاتې شو هیگزاګونل سټرکچر جوړ کړئ سټوډنټ سمپل هیگزاګونل داسې دا هیگزاګونل دی داسې کلیر ده سٹارٹ والی د کاربن نمبر 1 نه دا کاربن نمبر 1 دی فرض که دا کاربن نمبر 1 شو دا کاربن شو کوي داسې these are carbon دا کاربن دی سټوډنټس او دا به اکسیجن دې طرف ته راځو خیر سٹارټ الو چې تاسو پوه شئ د 1 نه کاربن نمبر 1 دا شو this is 1 بیا کاربن نمبر 2 دا سی راځي کاربن نمبر 3 کاربن نمبر 4 کاربن نمبر 5 او بیا باٹم کی کاربن نمبر 6 دا کاربن نمبر 6 خو کاربن نمبر 6 سره دو هایدروجن دی یو OH دی نو امی وسره ولیکل دا کاربن نمبر 6 شو کلیر د سټوډنټس اوس نوې ټریک داري چې کم ایلیمنټس یا گروپس هایدروجن ایٹمز دی او OH گروپ دی هایدروجن ایٹم دی او OH گروپس دی لیفٹ والا ٹاپ ته ولیکي لیفٹ ټو د ټاپ لیفٹ ټو ټاپ او کوم چې په رائټ سایډ دی هغه باټم ته ولیکي رائټ والا باټم ته ولیکي رائټ والا باټم ته ولیکي لیفٹ والا ستا سره دا یو دی H او OH نو H ټاپ ته ولیکي لیفٹ والا H دی ټاپ ته ولیکي دا ټاپ ته ولیکي رائٹ والا باټم ته ولیکي کلیر بیا کاربن 2 کی لیفٹ ته هایدروجن دی ټاپ ته ولیکي OH رائٹ ته دی باټم ته ولیکي کاربن 3 والا کاربن 3 OH لیفٹ ته دی نو بره ولیکي ټاپ ته او H لاندې ولیکي کاربن 4 H دی کاربن 5 هم H دی نو H لیفٹ والا ټاپ ته نو دا ټاپ او دا باټم بس کاربن 5 H لیفٹ ته ټاپ ته ولیکي ټاپ ته الریډي هغه بل شته دا ولیکي دا ستاسو سره کلوز سټرکچر شو یو سیس پاتې شو کاربن نمبر 5 والا کاربن نمبر 5 والا اکسیجن کوم چې د کاربن 1 سره بانډډ دی دا یادومه ده نو دا بدلته راشي دا د کاربن 5 والا اکسیجن دی نو دا ستاسو سره کلوز سټرکچر شو یو اگزامپل اوس راځو سټوډنټس دا خو د الډوس خبره و الډیهاید ګروپ یا ګلوکوز دویم دا یو شو اوم په دې طریقه باندې به سیکنډ جوړ شي او بیا به دواړه کمباین کیږي کلیر ده اوس دا دواړه چې جوړ شو سیم ټو سیم به دغسې لیکمه سیکنډ ورسره هم ولیکئ سیکنډ هم دغسې ایز اباو ایز اباو اوس دا دواړه سمال یونټس یا کوم چې مانوسیکرایډز دي دا به کمباین کوو او دې نه به ډای سیکرایډ جوړیږي او دوه ګلوکوز چې کمباین کیږي نو د هغې نه جوړیږي سکروز کین شوګر چینی هغه ته جوړیږي نو راځو سټرکچر آف سکروز طرف ته سټرکچر آف سکروز دا یو کلیر د سټوډنټس نو یو دا دواړه یونټس یا مالټوز دا مالټوز اینی ون خو دا کمباین کوو نو یو به دا اگزامپل شي یو اگزامپل به دویم ولیکو سټوډنټس دې ته ګورئ دا اوس به داسې صرف ریوایز کوم ستاسو د مخې
دا کمبینیشن هیگزاګونل سټرکچر دا داسې کلیر ده دا ستاسو مخې ته هغه سټرکچر H او OH او بیا H او دا به شي OH هلته ګورئ OH او دا به شي H او دلته به شي H او دا به شي OH او دا به شي H او دا به شي CH2 او OH دا شو کلیر ده سټوډنټس په دې کې کاربن دا ستاسو سره شته 1 باقاعده 2 3 4 5 او 6 یو خبره بل سټوډنټس چې دا کم کاربن باندې الډیهاید گروپ دی یا په کیټوز کې کیټون گروپ دی هغې ته انومیریک کاربن وایي انومیریک زه به دویم اگزامپل کې تاسو ته شو کومه دې کې معنی هیر شو خو انومیریک کاربن نمبر 1 باندې الډیهاید گروپ په ټاپ باندې لیک پلی بیک کوي ویډیو تاسو په دغه راشي الډیهاید گروپ دا یو د دې سره دویم هم په دقیقه طریقه باندې ارینج کوي سیکنډ ون بالکل سیم ټو سیم دا څنګه چې لیکل شوی دی نو سیکنډ ون بالکل سیم ټو سیم پلس دا بالکل سیم ټو سیم ولیکئ سټوډنټس دا H and this is OH بیا دا HOH بیا OH کاربن 3 دی نو هغې OH په لیفټ سایډ و دا کاربن 4H او OH داسې او کاربن 5 دې سره H هم شته او دا به شي CH2 او OH کلیر ده سټوډنټس اوس دې کاربن ته هم نمبرینګ ورکوي دا یو فرض کړه ستا سره کاربن نمبر 1 شو دا 2 شو بیا دا 3 شو دا کاربن نمبر 1 بس کاربن نمبر 1 که فرض که موږ دا دې سایډ نه لیکلي دا 1 دی دا یو دا 1 شو دا 2 شو دا 3 شو او دا 4 شو کلیر ده سټوډنټس په دې طریقه باندې نو اگین هم هغه نمبرینګ والا ورکوي بلکل ستاسو مخې ته شته داسې 1 2 3 4 او 5 او بیا 6 سیم ټو سیم اوس به سټوډنټس څه کېږي دا دوه سمال یونټس دي دواړه ګلوکوز دي دام الډوزو دا ګلوکوز C6H12O6 او دام دی ګلوکوز C6H12O6 دا یو کمباین کیږي با نو داسې راشي د دې نه به واټر ریموف کیږي کنډنسیشن به کیږي د یو نه OH ګروپ لري کوي د بل نه هایدروجن آین لري کوي داسې دا به هایدروجن آین لري شي او دا به OH لري شي دا کاربن به پاتې شي پازیټیو او دا اکسیجن به پاتې شي نیګیټیو او دوی به خپل منځ کې دا بانډ جوړوي بس اوس به دا سیټ اپ سیم ټو سیم لیکي نو زه تاسو ته سنگل یا سمپل سټرکچر جوړوم داسې نور به تاسو ریوایز کوئ په خپله باندې داسې او دې ځای کې اکسیجن دی او دا یې بل سټرکچر داسې او دا اکسیجن دی نور دې کاربن سره کنیکشن شته دې سره داسې دې سره په خپل ځای باندې دا او دې سره هم او دا CH2OH دی او دې سره دا CH2OH دی سټوډنټس دې نه نقل کوي بس دوباره ولیکئ داسې دا طریقه شو اوس نیکسټ وګورئ نیو خبره پکې دا راغله چې د دې یو یونټ نیگیټیو اکسیجن د بل یونټ پازیټیو کاربن د دې په منځ کې دا بانډ جوړ شو اوس دا بانډ د کم کاربن په منځ کې جوړ شو لږ وګورئ دلته دی کاربن 1 او دلته دی کاربن نمبر 4 نو دا زموږ سره شو 1,4 ګلایکوسیډک بانډ دی
ګلایکوسیډک بانډ هغه بانډ دی په کوم باندې چې دوه مانوسیکراید کمباین کیږي او ډایسیکراید ته کنورټ کیږي نو دا ګلایکوسیډک بانډ دی ګلایکوسیډک بانډ او یا ګلایکوسیډک لینکیج هم ورته وایي ګلایکوسیډک لینکیج هم ورته وایي خو کاربن نمبر 1 او کاربن 4 کنیکټ دی په دې اکسیجن باندې نو دې ته 1,4 ګلایکوسیډک بانډ یا ګلایکوسیډک لینکیج وایي دین علاوه په دې کې دا دې ته به ریډیوسینګ شوګر وایي ریډیوسینګ شوګر ورته وایي او څه پکې داسې چې هغې ته نان ریډیوسینګ شوګر وایي نو دا پکې بله یو اهم خبره شوه چې انومیریک کاربنز ځکه دې ته ریډیوسینګ شوګر وایي سټوډنټس دا ته هم لیکم چې بیا ته کلیري دس از کالډ دا ریډیوسینګ شوګر ریډیوسینګ شوګر دې ته ریډیوسینګ شوګر ولې وایي ځکه چې په دې کې کم کاربن 1 دی انومیریک کاربن دس از انومیریک کاربن انومیریک کاربن دا یو او په دې کې دا زه سټوډنټس دلته لاندې لیکم که بیا دا ویډیو کې تاسو ته لږه مسله ده this carbon is anomeric anomeric carbon هغه کاربن کم باندې چې ډبل بانډ و اکسیجن کاربن ډبل بانډ و هغه انومیریک کاربن کاربونایل ګروپ و او دلته هغه انومیریک کاربن خو 1 دی کنه دا لا پاتې دی انومیریک کاربن انومیریک کاربن نو دې مطلب دا دی چې کم انومیریک کاربن دی نو د هغې ریډکشن کیږي د کاربونایل ګروپ ریډکشن ډېر په اسانه کیږي نو دلته هغه کاربونایل ګروپ والا کاربن کم باندې چې الډیهایډ و هغه پاتې دی یو یوز شو خو یو پاتې دی نو فردر ریډکشن نه دی کېدی شي نو ځکه یې ته وایي ریډیوسینګ شوګر دا یو او دا اگزامپل موږ د چا ولیکو د مالټوز ځکه چې ګلوکوز او ګلوکوز کمباین کیږي نو هغه جوړوي مالټوز this is a disaccharide this is a disaccharide دا disaccharide دی او نوم یې دی مالټوز یا دې ته مالټ شوګر هم وایي او بل پکې څه وشو سټوډنټس واټر مالیکیول ریموو شو دا هایډروجن پلس هایډروکساید ماینس نو ماینس H2O نو دې ته کنډنسیشن پروسس وایي چې کله مانومر small units combine کیږي خو followed by the removal of small molecule like water, ammonia, methane, methyl alcohol, carbon dioxide, etc. Now this process is known as condensation polymerization. نو دا condensation reaction وشو نو دا زموږ سره glycosidic linkage دی 2 کاربن د اکسیجن په ذریعه باندې کنیکټ دي خو کاربن 1 او کاربن 4 کنیکټ دي نو 1,4 glycosidic بانډ یا لینکیج ورته وایي او دا یو ډایسیکراید دی او د دوه ګلوکوز نه چونکې جوړ دی نو مالټوز دی مالټ شوګر ورته هم وایي په دې کې هغه انومیریک کاربن الډیهایډک کاربن پاتې دی یو یوز سره دی هغه خو هغه پاتې دی د دې وجې نه د هغې ریډکشن کیدی شي نو دیز آر کالډ ریډیوسینګ شوګر کلیر د سټوډنټس دا یو خو کلیر شو اوس راځم دویم اگزامپل ته چې فرکټوز د هغې سایکلیک چین څنګه جوړیږي او بیا سکروز چینی کین شوګر د هغې ډایسیکراید څنګه جوړیږي نو دې کې به ریویژن هم وشي انشاءالله کلیر ده راځو دې طرف ته سیکنډ اگزامپل ته دا یو به ستاسو سره سټوډنټس دا به تاسو ته کم از کم یادي دا به تاسو ته بالکل یادي دا به نه یاروئ او د نه یارولو په ځای باندې زه به د خپل ځای پرېږدم او یا یې دوباره لیکم چې تاسو ته په دې ویډیو کې بالکل کلیري دا CH2 او OH ځکه چې دا صفا شي بیا به تاسو لږ پرابلم وي کلیر ده HOH او بره H ښکته OH بیا کاربن 3 والا الټی OH او H کاربن 4 کې بره H او دا OH او دلته H سټوډنټ دا یو دا به پاتې دا ګلوکوز الډوز کلیر نور زه صفا کوم دا ځان سره نوٹ کړئ کیټوز یو اگزامپل علامه کین شوګر یا سکروز چې موږ څه ته وایو د هغې ډایمر د هغې ډایسیکراید څنګه جوړیږي نو د دې سټرکچر کلوز هم مانوسیکراید ټاپک ایکسپلین شوی خو دوباره کماله کان چې فرست ټایم دا ویډیو ګوري مانوسیکراید والا ویډیو نه ده کتلی د هغې لپاره به هم هیلپفول دا نورو به ریویژن وشي کلیر د سټوډنټس زه اگزامپل علامه فرکټوز
اصل کې کیټوز دی C6H12O6 6 کاربن دی سټوډنټس کو کیټون ګروپ دی کاربن نمبر 1 2 3 4 5 6 کاربن 2 باندې کیټون ارینج کړي او باقی د کاربن سلور بانډز با پورا کوي داسې اگین زه ریوایز کوم ټریک ریوایز کوم اولنی خبره خدا ده چې دا کاربن دا 1 2 3 4 5 6 د دې سایډ نه Q2 ګروپ نږدې دی نو ځکه به نمبرینګ هغه سایډ نه ورکړي کلیئر د سټوډنټس څومره OH ګروپس دي write down all the OH groups to the right except carbon number 3 صرف کاربن 3 کې OH لیفټ ته ولیکئ نور ټول رائټ ته ولیکئ داسې دا یو ټریک شو دا یو اوس د دې کلوز دا H کلوز پام ته ځو کلوز سټرکچر به څنګه جوړیږي کلوز سټرکچر کې به نیکسټ اوس صحیح سټوډنټس دلته کاربونایل ګروپ داري ما تاسو ویل چې انومریک کاربن نو هغه انومریک کاربن داري په بل یو کې ګلوکوز کې دا الډیهاید ګروپ C ډبل بانډ او دلته و هغه انومریک کاربن و here this one is called anomeric carbon anomeric carbon دا انومریک کاربن دی هغه کې الډیهاید والا کاربن کاربن 1 انومریک و کلیئر دا سټوډنټس دا به کلوز څنګه یو ټریک دا یا ساده چې this time کاربن 2 5 دا کمبینیشن به رنګ به دې کلوز کیږي 2 5 combination for a ring closure ring چې کلوز کو نو دا غیر لپاره به کاربن 2 5 کمبینیشن یوز کوي نو زه واپس لیکم دا ډایګرام دا 1 2 3 4 5 and 6 that's it the carbon cellular bonds pura next mass value write down all OH groups to the right sumra OH the right the wali kai except carbon number 3 carbon number 3 wala OH left the wali kai not all right the wali kai no da right da pilhal now دا لک صبر کو دی باندې OH to the right ځکه چې دا خو هغه کیټو ګروپ دی C ډبل بانډ او دی کنه OH to the right H to the left OH to the right H to the left and H to the bottom اوس کوم چینج راځي سټوډنټس خپه غور باندې نوٹ کړئ چینج داري دا بانډ بریک شو one electron shift towards oxygen negative charge او دا کاربن پاتې شو پازیټیو دا نوٹ شو د دې ځنا دا بانډ بریک شي الکترون شفت ټوورډز اکسیجن نیگیټیو شي او دا هایدروجن پازیټیو شي اوس دا پازیټیو هایدروجن با اگر نیگیټیو اکسیجن طرف ته شفت کیږي دا به پیک کوي نو اول دا ډیل کوي کاربن نمبر 2 والا اکسیجن دته دې نه هایدروجن آین لاړ نو دا OH شو او دا باقی هایدروجنز دي دا OH کلیئر ده نیکسٹ بیا څه پاتې شو کاربن نمبر 2 والا کیسه ختم شو دا یو کاربن نمبر 2 ته OH ګروپ لاړ دا یو اوس دلته لګ ګورو کنه دا نو کاربن نمبر 2 سره هایدروجن نشته کاربن نمبر 2 سره اکسیجن دی OH ګروپ الته لاړ او یای دی خو ولي کوي ځکه چې د بل طرف ته ز بانډ جوړو دا کاربن نمبر 2 والا اوس نیکسٹ وګورئ دا اکسیجن کم چې کاربن نمبر 5 والا دی دا اکسیجن نیگیټیو دی الته کاربن 2 پازیټیو دی نو دی ورغی سره بانډ جوړ نو کاربن 5 والا 1 2 3 4 5 والا اکسیجن با بانډ جوړی کاربن 2 سره نسی ولي کوي چې لږه آسان شي کاربن 1 2 3 4 5 6 کلیئر کاربن 5 والا اکسیجن نیگیټیو دی کاربن 2 پازیټیو دی ځکه چې بانډ الته بریک شوی دی الکترون الته شفت شوی دی نو 2 کاربن او د 5 اکسیجن 2 کاربن او د 5 اکسیجن دا د رینګ کلوز کو کلیئر دا او کاربن نمبر 3 والا دا هایدروجن په خپل ځای شته سمپل دومره سټوډنټس آسان ټریک دی 2 5 کمبینیشن دی پر رینګ کلوزر هغه بانډ بریک کوي الکترون دی خورال
नेगेटिव ऑक्सीजन में कार्बन 5 हाइड्रोजन वाली नो 2 नंबर कार्बन था हाइड्रोजन शिफ्ट शो नो OH शो ऑक्सीजन सर खपल शता कार्बन 2 पॉजिटिव पाती शो कार्बन 5 वाला ऑक्सीजन नेगेटिव दे अब बॉन्ड जोड़ की मख के लाल शे उस बस की उम्दा का जोड़ शो नोट सने की उस दस हुआ कहीं चिदा 100 मेंबर रिंग शो 1 2 3 4 5 पेंटागोनल शेप दासी विश दे फॉर्म था दासी हो गई क्लियर स्टूडेंट्स उस पर दे शक्ल की चिता सुली कई नो दा कार्बन नंबर 1 तक हो रही कार्बन नंबर 1 दा दे कार्बन नंबर 1 दा 2 देखा दा कार्बन नंबर 2 दे कम से दे ऑक्सीजन सर कनेक्ट कार्बन नंबर 1 सा सर CH2 और OH दा दे CH2OH कार्बन 2 तरह से कार्बन 2 सर OH दे दा कार्बन 2 दे कार्बन नंबर 3 तरह से यो तरफ तो H दे यो तो OH दे यो बा H ही और यो बा OH कार्बन 4 तरह से H और OH दे HOH कार्बन 5 तरह से सिर्फ H दे और सिर्फ H न पदे साइड वसरा ऑक्सीजन दे और ऑक्सीजन दा कार्बन 5 वाला दे और कार्बन 6 CH2OH दे दा बशी CH2 और OH ओसो तो नंबरिंग वर्क है नंबरिंग दा च कार्बन 1 CH2OH दे कार्बन 2 सर सिर्फ OH दे कार्बन नंबर 3 सरा HOH दा 3 शो दा 4 शो दा 5 शो और दा 6 शो दा स्ट्रक्चर जोड़ बिया मता सुयलिउ च राइट डाउन all atoms and groups to the left side च कम दिया टॉप तो बोली गई तो कार्बन 2 वाला OH अलती चूंकि CH2OH दे दा खुदलती शो या बारह लिखल है शई बिल्कुल कार्बन 3 वाला OH बारह वाली गई और H राइट तेरे अगर लांदी वाली गई कार्बन 4 वाला H लेफ्ट वाला दे लेफ्ट में टॉप ते लिखो और OH दे अगर बॉटम कार्बन 4 कार्बन 5 हाइड्रोजन दे लेफ्ट दे टॉप तलाड़ और दाश दस सर क्लोज स्ट्रक्चर शो द चा द फ्रक्टोस उस स्टूडेंट्स चिकल फ्रक्टोज और दगलता ग्लूकोज दे दा द्वाना कंबाइन की गई दा बस जोड़ई सक्रोज बजोड़ई केन शुगर बजोड़ई क्लियर दा उस दा द्वाना कंबाइन को ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड पर देबानी एक्सप्लेन को ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड पर देबानी एक्सप्लेन को नो स्टूडेंट्स दगा रिंग तो गो रही दगा रिंग दोबारा बस क्लियर था राइट ने शुरू हो गई H और OH और बस से HOH बिया दे OH और H और बिया दे H और OH और बिया दे CH2OH दाखुमी दामी न सपा काउ देर पार में निकले जो बेटा उसका प्रॉब्लम नहीं दायो और दाखु क्लियर द कार्बन नंबर 1 2 3 4 5 6 प्लस ओसो सर दा जोड़ गई दायो सरा जोड़ गई क्लियर द स्टूडेंट्स दा सरा जोड़ो तो सेम टू सेम दाए नास नामी जोड़ को अगर बरायो सपा को मौस सीधा कंजेशन ते खत्म शी तास तो मसला नहीं नामी जोड़ को now this setting will be CH2OH da बड़ा सारा हाइड्रोजन दे दा सेटअप will be da कार्बन 5 कार्बन 4 HOH ये तरह से HOH दा सिम निकले शी दल्ती निकले शी OH da और CH2OH da वशो नेक्स्ट स्टूडेंट्स दाम तीन रिकोमोस दा और नंबरिंग या साथ है दा बा 1 ये दा बा 1 1 2 3 4 5 6
اوس دې ځای کې دا 1 کاربن دا انومیریک کاربن دی کوم باندې چې الډیهایډ ګروپ دی انومیریک کاربن او کاربن 2 دلته موږ بیس ته لاړ شئ په 2 کاربن کیټون ګروپ او کاربونایل ګروپ نو کاربن 2 انومیریک دی انومیریک نو دواړه اوس انوالو کیږي انومیریک پکې نه پاتې کیږي کلیر ده د دې نه به هایدروجن آین لري شي د دې نه به OH ګروپ لري شي دا یونټ چې کمباین کیږي په دې باندې نیگیټیو چارج کریټ شي په دې کاربن او پازیټیو چارج کریټ شي او دې به بانډ جوړي دا گرین کلر والا د دې سره کلیر د سټوډنټس نو زه اوس ډیټیل ته ډیر نظم خو سمپل دومره کومه چې -H2O -H2 دا سټرکچر به خپل جوړ کړئ زه دا صرف هیگزاګونل ارینجمنٹ کوم دا شو او دا ارینجمنٹ ته کوم پینټاګونل دا ارینجمنٹ نور په خپل وکړي چې کوم اټیچمنټس یې هغه وکړي کلیر ده او سو شو د دې کاربن 2 والا اکسیجن کاربن 1 والا OH ګروپ دا کاربن 1 کوم چې کیټاین دی کاربونیم آین دی دا کمباین شو دا اکسیجن نیگیټیو دا کاربن پازیټیو دی نیو بانډ جوړ کو دا نو دا ستاسو سره شو گلایکوسیډک بانډ یعنی د گلایکوسیډک لینکیج وای خو د کم کاربن په منځ کې د 1 او 2 په منځ کې نو دې ته 1,2 گلایکوسیډک بانډ یا 1,2 گلایکوسیډک لینکیج وای نیکسٹ اهم خبره چونکه په دې کې تاسو ګورئ انومیریک کاربن 2 کمباین چې کیټون ګروپ وو انومیریک کاربن 1 کمباین چې الډیهایډ ګروپ دواړه یوز شو نو انومیریک کاربن پاتې نشو چې پاتې نشو نو دا نان ریډیوسینګ شوګر شو دا دې ته وایي نان ریډیوسینګ شوګر دا شوګر دی او کم شوګر دی چونکه کمباین شو دا یو دی ګلوکوز او دا یو دی فرکټوز نو د ګلوکوز او د فرکټوز د کمبینیشن نه جوړیږي مالټوز او فارموله به صحیح C6H12O6 دام دی C6H12O6 دام دی خو چونکه واټر مالیکول ریموو شي 2 هایدروجن یو اکسیجن به په دې پروډکټ کې کمی دا به C12H22O11 اصل کې هایدروجن دی کې 12 دی الته 12 دی 24 پکار دی الته ما 22 ولیکل ځکه چې 2 ریموو شو اکسیجن 6 تلتی 12 پکار دی ما 11 ځکه ولیکل چې هغه یو په واټر په شکل کې ریموو شو نو دې ته سټوډنټس گلایکوسیډک لینکیج وای دا او دا چونکه 1 او 2 کاربن په دې کې انوال دي دیو جن ته 1,2 گلایکو او بیا سیډک داسې کنه ښکاری دا ویزی بل نه بانډ یا لینکیج وته وي چونکه هغه انومیریک کاربن کیټون والا کاربن الډیهایډ والا کاربن د دې او دا هغه 2 دا یوز شو نو ریډکشن خو دا کیږي هغه یوز شون دیو جن ته نان ریډیوسینګ شوګر وي نو سټوډنټس دیز ور آل اباؤٹ د اولیګوسیکراید او پای کې خصوصا بیا ډایسیکراید موست امپورټنٹ دی نو دا هغه ډیټیل ا لاټ اف ټریکس ان شاء الله امید لرم چې تاسو پوه شئ او که بیا څه پرابلم نو کمنټ باکس اوپن دی هغه کې کمنټس کوئ دا ویډیو ځان لم ګورئ شیر کوئ لایک کوئ او کمنټس کوئ د سره مونږ ته کریج ملاویږي مونږ انکریج کیږو او مزید ویډیوز به ان شاء الله تاسو لپاره جوړو په یوټیوب باندې چې پیدا وشي د کمیونټي پیدا وشي د سټوډنټس پیدا وشي نو ان شاء الله مونږ بالکل حاضر یو او دا چینل سبسکرایب کړئ که پرس کا چا سبسکرایب کړی نه او خپل فرند سره هم دا لینک شیر کړئ چې هغه هم د دینه مستفید شي بیل آیکن پریس کړئ چې تاسو ته آن ټایم نیو ویډیو چې کله اپلوډ کیږي نوټیفیکیشن راځي نو تاسو چې اني ویر یې نو دغه به تاسو کته شي تھینکس ا لاټ فار واچینګ اینڈ یور پیشنس may you live long wish you a happy life ahead